نو چې یو مونځ بنابر احتیاط زما او ستا امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه چې د پیغمبر علیه السلام د حدیث پرو باندې د حدیث په تناظر کې امام اعظم ابو حنیفه په خیر القرون کې راځي او امام اعظم ابو حنیفه زما او ستا مقلد دی ما او تا مقلدین یو ما او تا د امام اعظم ابو حنیفه د مذهب پیروکار یو د هغه په فالورز کې ما او تا راځو او الحمدلله په دې خبره باندې مو فخر دی چې په مذهبونو کې الحمدلله موږ د امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه په مذهب باندې یو هغه دا مونږ کړی دی چا لیکلی دی صاحبانو امام ربانی مجدد الفسانی رحمت الله تعالی علیہ یو کتاب دی مکتوبات شریف پا اغی مکتوبات شریف کے مکتوب نمبر 29 کے تاسو گو رہے امام ربانی مجدد الفسانی دادا سے شخصیات تی چه دادا مسلمات ہونا رہے طول امت د دې مبارک په تقوا باندې پرهیزګارۍ باندې د مبارک په عبادتو باندې بالکل اتفاق دی اچھا په د باندې څه تحفظات نشتا یو لوی صاحب د خپل زمانه تیر دی امام ربانی په مکتوبات شریف کې مکتوب نمبر 29 کې د مبارک فرمایي چې امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه په قرون ثلاثه کې چې د مبارک راضی په هغه بهتر زمانه کې راضی امام ربانی مکتوبات شریف کې فرمایي امام اعظم ابو حنیفه مبارک قضاء عمر منځ کړی دی او زمونږ د ستاسو د فقه یو معتبر کتاب جامع الرموز په نوم باندې یو معتبر کتاب دی د فقه په کار ده چې فقه حنفیه هر یو منون کا انسان دا کتاب وګوري او پاغه باندې ځان پوهه کا جامع الرموز په نوم باندې یو کتاب دی په هغه کې دا خبره موجود ده چې امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه په خپل عمر کې په قرون ثلاثه کې راځي په هغه غوره زمانو کې راځي امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه دا منځ په خپل باندې کړی دی صرف فرق په دواړو کې څه دی امام ربانی مجدد الفسانی په مکتوبات شریف کې او صاحب د جامع الرموز د مبارک چې دا دواړو صاحبانو د امام صاحب متعلق کومه خبره نقل کړې ده په هغه کې فرق صرف دا دی چې په مکتوبات شریف کې اور سره دا لیکلي دي امام ربانی صاحب رحمت الله تعالی علیه چې امام صاحب مبارک د 40 کلو هغه 40 سال لیکلي دي د 40 کلو د منځونو په نیت باندې 40 سال د منځونو په نیت باندې امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه قضاء عمری کړی دا او مکتوبات شریف کې مجدد الفسانی رحمت الله تعالی علیه لیکلی دي چې شل کالا یا د شلو کلونه یو درې کالا پسا درویش کالا امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه د خپل منځونو سوچ په بنیاد او احتیاط په بنیاد باندې د مبارک فرمایي قضاء عمری منځ یا په خپل زمانه کې فرمایلی دی